السلام علیکم دوستانو، بیا هم ښه راغلاست. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وریبل او ډیټا ټایپس در وپېژنم. نو راځئ چې پیل یې کړو. مخکې له دې چې موږ وریبل وپېژنو، لومړی باید موږ ډیټا ټایپس معرفي کړو. په پیتان کې موږ ته دا اسانتیا رامنځته شوې چې موږ ډیټا ټایپ لیکلو ته ضرورت نه لرو، صرف وریبل ورته وپېژنو. لکه موږ به په جاوا کې لیکلو چې انټیجر د نمبر دا مساوي کېږي د لسو سره مثلا، او دلته په پیتان کې دا نشته. موږ صرف لیکو چې نمبر مساوي کېږي د لسو سره. بخښنه غواړم. نو دا اسانتیا موږ ته پیتان راکړې ده چې د ډیټا ټایپ لیکلو ته هیڅ ضرورت نشته ده. مخکې به موږ په لکه جاوا په نظر کې ونیسو، نورې ژبې هم همداسې انټیجر د نمبر مساوي لسو سره. نو دلته چې دا په پیتان کې دا خبرې نشته، ډایرکټ موږ لیکو چې نمبر مساوي کېږي د لسو سره. او یا هم که چېرته موږ سټرینګ ذخیره کوو، نو د هغې دپاره به موږ نه لیکو چې سټرینګ مساوي کېږي، سټرینګ د نمبر مساوي کېږي، یا سټرینګ د یا نیم مساوي کېږي. دا خبرې دلته نشته. دلته به موږ ډایرکټ لیکو چې نیم دا مساوي کېږي د سنګل کوټس یا ډبل کوټس کې موږ خپل سټرینګ ذخیره کولی شو. مثلا زه دلته یو نوم لیکم، نیم مساوي کېږي نیازی مثلا. نو په پیتان کې موږ ته دا اسانتیا رامنځته شوې ده چې موږ د ډیټا ټایپ لیکلو ته ضرورت نه لرو. او پیتان ټول هر څه خپله پیژني. مثلا دلته اوس موږ لس لیکلي، که چېرته موږ 10.15 ولیکو، نو دی خپله پیژني چې دا فلوټ نمبر ده. یعنې انټیجر او فلوټ سټرینګ هر څه چې وي موږ ذخیره کولی شو په یو وریبل کې. خو پیتان موږ ته دا اسانتیا رامنځته کړې ده، هغې په خپله پیژني او مخکې نه ورته ورپېژندل شوي دي. اوس راځو وریبل ته. وریبل نو هغه متغیر ده چې هغې کې موږ کولی شو خپل معلومات پکې ذخیره کړو. مثلا زه یو وریبل جوړوم د نمبر په نوم. دا یو وریبل ده او په دې کې موږ دا لس ذخیره کړل. دا یو خپله وریبل شو دا نمبر، او دغه لس د دې قیمت شو چې موږ ورته ورداخل کړه، ذخیره هم کړل پکې. نو د وریبل د نوم لیکلو دپاره یو څو قوانین دي، دا باید زموږ زده وي. کله چې موږ یو وریبل نوم لیکو، نو د وریبل نوم باید چې موږ سره په کریکټر حروفو باندې شروع شي، او یا هم په انډرسکور باندې شروع شي. مثلا په دې مثال کې وګورئ، زموږ د وریبل نوم چې ده په نمبر په حروفو باندې انګلیسي حروفو باندې شروع شوی ده. نو دغسې به ټول وریبل زموږ په حروفو باندې شروع شوي. که چېرته دا موږ نمبر ولیکو په اول سر کې، نو دا موږ سره نه قبلوي. په اوله کې باید نمبر نه وي، که اخره کې نمبر وي نو بیا کوم مشکل نه جوړوي. مثلا نمبر 1 مساوي 10، اوس مشکل نه جوړوي. بل موږ باید انډرسکور څخه استفاده وکړو. مثلا انډرسکور نیم ایکوال ټو نیازی. نو موږ وریبل د نوم د لیکلو لپاره لومړی توری باید چې انډرسکور وي، یا حروف وي یا هم انډرسکور وي. او بله خبره دا چې موږ په د یو وریبل د نوم د لیکلو لپاره د ډالر ساین، د ډالر علامه په اول او منځ کې نشو استفاده کولی. مثلا زه دلته لیکم چې لوکیشن مساوي کېږي د دوستانو وګورئ، دلته دا وریبل په ډالر ساین سره شروع شوی ده، دا نه اخلي. که چېرته دا موږ په منځ کې هم ولیکو، نو بیا هم دا نه اخلي. نو ډالر ساین باید چې اخره کې وي که نه، نو اخره کې هم نه اخلي دوستانو. که اخره کې اضافه کو، نو په اخره کې هم ډالر ساین نه اخلي. نو د دې په خاطر چې زمونږ وریبل صحیح شي، بخښنه غواړم دوستانو، تمه د دغه ایکوال علامه نه ده ورکړې. اوس به دلته اخر کې چیک کو، دلته اخره کې هم نه اخلي. نو موږ باید چې ډالر ساین څخه استفاده ونکړو. او انډرسکور اوله کې باید نمبر نه وي، او انډرسکور باید په اوله کې وي یا هم حروف وي، او د ډالر ساین په منځ اول او اخر کې هم کار نه کوي. نو د وریبلو د لیکلو لپاره موږ دوه طریقې لرو. مثلا زه دلته تاسو ته لیکم یوزر انډرسکور یوزر 1
name او بل لیکمه چې user one name. نو دوستانو زه به دا کمنټ کومه یا لکه څرنګه چې تاسو دلته ښکاري برنی user one name یو ته موږ ویلی شو چې snake case writing او د دویم ته ویلی شو چې camel. دلته به ولیکم درته چې پوه شئ پې باندې snake case writing او دی بل ته موږ ویلی شو چې camel case writing. نو دوستانو په کوم دغه کې وریبل کې چې موږ د انډرسکور څخه استفاده کوو لکه نوم اوږدې څو کلمو څخه ترکیب شوی نو د هغې کې موږ د انډرسکور څخه استفاده وکړو نو هغې ته سنیک کیس رایټینګ وایي او هغه وریبل چې موږ د انډرسکور څخه استفاده نه کوو پکې ترکیب یې ټول یو ځای لیکو نو هغې ته کیمل کیس رایټینګ وایي. نو له توجه څخه مننه کوم هیله لرم چې یو څه مې زده کړي نو ویډیو خپلو ملګرو او دوستانو سره شیر کړئ.